یو سړی هغه به ژړل یا خدایه ته به څومره ستړی دونه کارونه کې نور او سپومې او دا نظام چلې یاره که زه الله مولي دې په خپو دله لږ زور وکړم عیاذا بالله څومره به ستړی یاره ستا سر به هم ډېر ستړی شوي چې په دې سر دله لږ زور وکړم الله ستا لاسونه به هم ډېر ستړي شوي چې په دې لاسونو دله زور وکړم دونه نظام چلی خدایه نو که ما ولیدې چې دله چاپي وکړم حضرت موسی علیه السلام دې ظالمه کافر شوې ته څه وې د خدای لاس او خپې زمونږ په شان نشته د خدای د خدای داسې صفات دي چې هغه زمونږ په ذهن کې نه راځي او خدای ستړي کېږي خدای کوم ځای ستړي کېږي او خدای ستا زور ته محتاج دی ای ظالمه توبه وباس په ژړا موسی مکوا د دې غریب عشق دې ما سره محبت دې ما سره د عشق دې ما سره د محبت دې ما سره د لکه خپل یو تخیل دې خپل یو سوچ دې دا نه چې دې مالان دامونه مانی دا نه چې دې د مال خپل لاسونه مانی دا نه خدای د پزړه کې یو تخیل دې یو خیال دې یو سوچ دې پاغه کې پروت دې رونو د خدای داسې نه ده چې خدای په دې بیت الله کې دن اوسېږي نه نه برورباد قمقل پکې داسې مشتخه ما ته یو وجی صاحب خبره کوله وی ما ته یو سړی را نږدې شو یو پښتونو وی ما ته وی چېره د دې بیت الله نه خلک تاویږي دې کې د چا قبر دی د خدای قبر دی پکې په دې کې د پیغمبر علیه السلام قبر دی ما وی انا لله خدای مړ کېږي عیاذا بالله د خدای قبر دی یو وی ما ته حاجي صاحب غالبا سوراب احمد حاجي صاحب یو سړی وی چې په مدینه منوره کې خو د حضور پاک قبر دی ځکه خلک دي دلته د چا قبر دی چې خلک راځي نه پوهېږي خلک غریبانه پته وته نشته دې سره د خدای د تشریف او د تکریم نسبت دی نو عاشق د معشوقې دیوال ښکلی ازم بیت الله ښکلو او حجر اسود به هم ښکلی کن حجر اسود طواف چې کم دی نه شروع کېږي ولی حضور پاک فرمائی الحجر الاسود یمین الله فی الارض حجر اسود پا دی زمکا دا سدی لکه دا خدای خی لاستی دا نه چې دا خدای یقینی لاستی یو عزت ولا ورک لکه یو سړی یو بادشاہ چاته وی الکه د دې سړی قدر او قدا دا سده لکه چې چا قدر دی کړی وي زما دی کړی وي حجر اسود خپل کدا سده چې دا کدا الله پاک لاس ته خپل کړي مبارک نو حجر اسود خپل نو بیت الله نه تاویګم غیر چا پیرا ول الله پسې منډه و الله پسې عاشق دا څنګه چې حقیقتا معنا خدای روکته عیاذا بالله دا څه نشتا نو خدای له مکان شته او نو خدای له اوزشته چې لو پسې منډه و یو تخیل عاشقانه دي چې څنګه عاشق منډه وي معشوقې پسې دغه رنګ د خدای رحم پسې منډه و بیت الله نه تاویګ او هو غرحم میونه مونته نو زم صفات الته میمون غونډه تا التم خوندونه کا نو زم مرواتا دې میانس کې پکې منډه موامه یره دې خار کې خو میدان نه لیدا زم دې باندو تا کمل ته چته ولیدا عرفات ته زم الته پسې منډه وام یره التم خوندونه کا زده شپې به پسې پدې مزدلفه کې منډه وام یو شل سړیو شل او بیت الله لروان پخپو شل دے شل دیوی دا حج سپل سپل تا تا پتہ نشتا تا تا خود روجو خوان معلوم دی نا اگه که بیا پیسی ار سمرتی لگیا تا پوست نکه چه دا روجی خلق ولی خوری تا تا خود چرگ و دا قرمو خوان پخلک پروت تی و دا نوی چه دا چرگ و قرمی خلق ولی خوری تا دا حج خوان پڑکی نشتا پخپو شل دے شل سخت گرمی دا او رو توخیگی و روان دی رو توخیگی و روان دی سخت گرمی دا مالک ابن دینار رحمت الله علیه د کور بار راوته دی غرمه ده او تاو دی ډیر زیاته د کور بار راوته دی چې ورګه دی دروازې نه باروزم بعضې وخت سړی ګرمي شي نو بار راوځي مالک ابن دینار بار راوته دی اوس دا شل توخیږي او مخې تک سور دی د ګرمۍ نه خولې ته بیږي مالک ابن دینار ورته وایي ای شله څه کې هله دې خوشه دې خوشه دې سوري تشل غوندې دې خوښه ګلاس وبم در باندې اوس کوم سکه وی مالک ابن دینار حج ل روانه ما او حج لزی دا تو خېدو باندې په تو خېدو زم دې حج د سوک دې خوښ سوري تش لګ به یخشي سور مخ دې نیولې دې ګرمه کې وبم در باندې اوس کوم خوراکم در باندې وکم
نو چې خامخا ځې نو د یو سورلی بندوبست به دله وکړم نو په هغې به لاړ شي. شل ورته وایي مالک ابن دینار ما ته خو ډېر هوښیار ښکارېدی، خو ډېر ساده هوښیار او ستا نوم به اورېدلی چې دا خو ډېر لوی بزرګ دی او ډېر لوی عالم دی، خو ته خو ما ته ډېر ساده ښکاره شوې. څوک چې روان دی معشوقې پسې هغه سورو ته دمې کوي، څوک چې د معشوقې په طلب کې روان دی هغه سورلی پسې منډې وایي خو ځان رسوي، هغه اوبو ته دمې کوي معشوقه به ترې لاړه شي، هغه به دمه کوي معشوقه به ترې لاړه شي. زه خپل رب پسې روان یم، الله د رب رحمت دمې ممې په دې کې نشته. مالک ابن دینار که خدای منصب کی نبا به قبر کې کو که خیر انشاءالله، گرمی مرمی دلته نشته، که خدای می نصیب کی نو گر یخنی او گرمی به قبر سره ګورو. بس شل روان شو، لا قافله کې یو سره بل سره او توخیږي او روان. مالک ابن دینار وی الله په مالم توفیق راکړه، په دغه کال زم خدای حج لبوتلم، چې حج لبوتلم او فارغ شم د حج نه، نو د حج په دې لومبۍ ورځ دا لومبۍ ورځ د حج لږ یو کوټې اعمال پکې ګرانې لږ ګرانې. لومبۍ خلک چې د مزدلفې نه راشي که نه، د حاجیان چې دي پاتم د ذوالحجې د لوی اختر د میاشتې پاتمه دوی لاړ شي منا ته سهار کې، نو ماسپښین مازدیګر ماښام ماسخوتن د اتمې دا منځونو کې په منا کې او د نهمې د عرفې د ورځې سار منځو کې. نو سار چې د عرفې د ورځې منځ وکړي نو بیا ځي عرفات ته، نو بیا غونډه ورځ په عرفات کې تېروي، هلته خدای ته جاړې او چغې وایي، د ماسپښین نه پس وقوف ورته وایي، چغې وایي د حاجیان چغې وایي. زه خو چې د خپل ګروپ زما ملګري وي دې داسې نه پرېږدم، زه خو یې ښه جاړوم دیم جاړی خدای ته نیکبخت او که نه درځي فتباتو نو ځان د قصده په جاړه کې نقشه جوړه کې ځان له خو جاړی او نور ته مو درم د نور ته لږ اوځئ او د نور ته ودرېږئ چابې پاسئ د ګرمۍ ته لږ وګرځئ او خدای ته چغې کې وجاړئ رب العالمین ته. ولې په نن ورځ الله پاک خپلو فرشتو ته وایي ای فرشتو تاسو خو وایئ چې د آدم مه پیدا کوه، د بچی به فساد او فتنه کوي. او ملیدل د کم جاءو من کل فج عمیق، څومره لرې لرې علاقونه راغلي دي او مال راغلي دي او ما ته جاړي اے فرشتو گواهان شه دا ټول مې وبخل. ما دا په ګوره بلې فلسفې ته اوسه ګوره، مال پیسې مال وجود او زه به دوی نه بخم. اوس هم چې یو میلمه دلته راشي او ویده صاحبه د کرک نه رالم، د ټانک نه رالم او زه د مردان نه رالم او زه د پنډۍ نه رالم، رښتیا ووایه د هغه میلمه قدر به ستا په اړه کې وي وکړو او صرف ستا ملاقات ته راغلی، بل څه کار به نشته، رښتیا قدر به یې کوي. نو الله نی چې دا د چارسدې تورنګزو نه، دا د شانګلې نه، دا د بونیر نه، دا د پیښور نه، دا د دیر نه، دا د باجوړ نه، دا د کابل نه، دا د بنګلادیش ته دومره مزلې دوی کړي دي. ښځې پرېښې دی او راغلی دی، بچي پرېښې دی او راغلی دي، او باید زنانو خپل ماشومان د تی پرېښې دی او راغلي دي، او بعضې بوډاګانې په خدای باندې سړی حیران شي. یو سړی مې په طواف کې ولیده، دا مخکې خبره ده اوسنۍ نه ده، نه ټیټه وه ملا ټیټه وه، دا کونډه وه او په طواف کې روان یو چغه به یې واله الله الله الله، بل ټکی نو دغه یو ټکی وي او داسې رو روانو غریب ډېر بوډا یاره د اتیو سلو خو به خامخا او ملا ټیټه وه، ملا ټیټه او دا یو چغه به یې واله الله الله الله. ما مرګرو ته وی دا به خدای دی، دا چغه به خدای نه قبلې، د خدای خو په خپلو بندګانو هغه رحم دی، قسم په خدای که د مور په بچو هغه رحم شته. دا بوډا د کوم ځای نه راغلی دی، بوډا غریب یوازې دی، یک تنها دی او ټیټه ملا ده او یو الله ته چغه وی الله الله الله. زما رب په ده مهربانه نی نه به قبلوي، دا بوډا به نه قبلي، زما پې رحم راځي، زما بنده خو نه دی، د خدای بنده دی، نه د خدای پې رحم نه راځي. او چې د سره څوک هم په دې طواف کې تاویږي د هغې به خدای پاک رحم راځي، اب خدای بخي که خیر انشاءالله. داسې به پکې وویل، په خدای قسم بوډیګانې به پکې وویل تاویږي هېڅ نه خوارانې نی خبر، ما ته یې بوډۍ سره نه ده خبر، مې پرېږده هېڅ نه ده خبر.
الله ته خبردار دی، بوډا دی، غریب دی. داسې غریبانان خلق په خدای قسم د بل په پیسو تللی دي. دا بشیر جان ته سره څه دي خوار سره؟ دا په سترګو نابینا، معذوره، کمزوره، بې کسه، لیکن خدای بوته بیت الله نه کړ. ماتاجي صاحب خبره کوله، یو سړی په بیت الله طواف کې مې ولیده، په دې دغه کې به ګونګړي خرڅول په مرکز کې د جمعې په شپه. ما ورته وی هلکه تا هغه پلان کې ګونګړي مار خو نه اصل نه ورته ما پسې طنز پې نه کوه، کبر مې نه کوه، پلان کې ګونګړي مار خو نه راته څه وایي. وی حاجي صاحب زه خو ګونګړي مار یم، خو زما رب ګونګړي مار نه دی، زما رب ګونګړي مار نه دی، بل رب را لېږلی چې کوم تلي دا خدای لېږلی، دا الله زړه کې مینه اچولی ده، دا الله لېږلی دی. نو بوډۍ به هم تاویږي، خدای ته به چغې وایي چې دا یو شان خدای ته چغې ووایي نه به قبلوي. نو عرفات کې الله وایي دا ټول مې وبخل. فرشتې ورته څه وایي؟ وایي الله فلانکې ګناهګار دی، الله فلانکې پکې ګناهګار دی، الله فلانکې دوکه‌باز، فلانکې دا، فلانکې دا، فلانکې دا. الله فرمای وی د دې پاکو نیکانو د برکته مې دام ورسره وبخل. د فلسفه ځان به په خدای بخې او بیا راشي مزدلفې ته، هلته دې ورځ تېره کړه الله ته، مزدلفه کې شپه دې په کولاو میدان الله ته تېره کړه او خدای ته دې سر تور کو، او چې سار مونځ دې وکړه نو خدای ته دې بیا چغې ووالې د اختر په ورځ. نو بیا راشي خلق شیطان ورته وایي، اصل شیطان مونږ خلکو نوم ورته ایښودلی جمرات ورته وایي. اسماعیل علیه السلام او ابراهیم علیه السلام ویشتلي غټ شیطان ووکړه. دا ولې الله ګوره فلسفې ته ګوره. وایي چې څنګه لاړم ما بیت الله نه طواف وکړو، صفا مروه میاس کې منډې، مزدلفه عرفات وشو، او رالم او دا غټ شیطان چې ورته عوام وایي دا مې وویشته، او دې خوا رالم لږ بار راووتم، نو یو بوډا هغه شل مې ولیده، خلک دې ګیر چاپېره ده، شل جالي دواګانې کوي او خلکو لاسونه پورته کړي دي په امین وایي. شل څه وایي؟ یا الله ته زما رب یې زه ستا بندی یم، یا الله زه ستا د رحم په تکل کې د کوره راووتم. الله خلکو سره خپې وې ما سره نشته، الله خلکو سره سورلی وې ما سره نشته، زه بې سورلی په توخېدو الله تعالی راله. یا الله چې رالم نو ستا د کور نه تو شم چې زه به تا ووینم خو مې نه لیدې نو لاړم صفا مرواله، نو په دې شلو خپو مې ځان وتوښاو او صفا مروه کې مې در پسې منډې ووالې. ستا رحمت مې بیا را لاندې نه که پروردګاره. نو لاړم مینا ته، ځنګل ته، میدان ته، که دې ځنګل کې دې را لاندې کم هلته هم څه ونه شي. نو بیا لاړم الله عرفات ته، نو هلته مې چغې ووالې، ډېر مې درته الله وجړل، ډېرې زارۍ مې وکړې، هلته م څه ونه شو او مې نه لید، ستا رحمت مې ونه لید. نو د شپې مزدلفې ته رالم، نو شپه مې درته هلته رونه کړه الله، سر تور سر مې چغې والې د کفن په دو جامو کې اس مې سړېدل. نو سار مانځه نه پس مې ورته ډېرې چغې والې، خوند یې ونه کړ. بیا مې ویل راشه د خدای دا دشمن لکه په دې خدای خوشحاله شي. نو رالم ستا په دشمن مې وغذاره وکړم، مې وویشت چې ته خوشحاله شي. الله په دې به خوشحاله شوی او که نه ستا رحم لاندې به کړي و که نه. الله اوس خلک زیجیان قرباني کوي، ما سره پیسې نشته، زه څه وکړم؟ خلک ګډان حلالوي، خلک چیري و خان حلالوي، ما شل سره څه دي؟ ما سره خو خلق د سارو قربانی کوي، خو الله زره د ځان قربانی کوم قبول کړه، د ځان قربانی کوم قبول کړه. یو چغه واله شل او پریوت ساته وته مړ شو،
دا فلسفه ده کستاړه کې عشق وی د الله د مینې دلی ستا پړ کې شر بدونه وی چې دا ولې خلق حج لذي دا خدای رحم لذي دا خدای رحم مرده جمعه ته ولې